معيد वो पैसे ठीक है और पतेशा शुरू शर्त जमा शर्त था सुलह के अक्सर शर्तों ने लग गई हाँ सुधारी बयान की वो मायजूद من الشروط في الإسلام والأحكام في عقود والمبايع بيعونه के और पतेशा يخبرني عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كذبت أهل الصحابة يوم كانت لما تدخل أهل الصحابة على النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي لا شرط فصل حكي شبا وإن كان على دينه إلا ردته إلينا وحنيت لا شرط وامتعدوا وصشوا بدلها وأخذ إلى ذلك فكتبه النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك قرض يمين بعد أبيه صهيب بن عبيد ولم يجد أحد من الرجال رده في تلك المدة وإن كان مسلما وجاءت المؤمنات مهاجرات وكانت أم كلثوم بنت عقبة من الجمعين لما قال إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي عاقبة فجاء أهلها يسألون النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجعها إليهم فلم يرجعها إليهم هذه ما نورك هذه خبر الصلو وها والبسيشة ما أنزل الله عز وجل فيه إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فانتحنوهن الله على الإيمان في إيمانهن إن علمتموهن المؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا يحلهم محيط لهم ولا هم يحيطون لهم وأتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوهن ولا تنفقوا بأحسن الكوافر واسألوا ما أنفقتم ويسألوا ما أنفقوا ذلك حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم قال رسول الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكفيهم من هذه الآية كذا خاور الناس تخطيط له في إيمان كي غرض ده يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فانتحنوهن والله على الإيمان التي يعلمكم من المؤمنات فلا ترجعوا أو قصاص بعلم دديوة مؤمنات دي نقاتلوا الأموات أو كتب شرط حتى رجالوا كذا خذوا كذا لا هم يحلون لهم لا ولا حلال ندي ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح هذا في مهرون وتوافق نبي ترى كم ده خامندان مهرون دي أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تنفقوا بأحسن البواقي كافران خذف نکاح ماله وليسألوا ما أنفقوا ذلك او کچرته تاسو مہر واپس کې تاسو خذ کال ته پاتې شو کافران او تاسو جدا کې محرم دي داغي مہرونه دی غواړي يحكم بينكم الله عزيز حكيم ويباركم خير من أزواجكم من الكفار فأنتم فأنتم الذين تاسو لاغي مہرونه نه درکې تاسو کوم خذ په مکه کې پاتې شو کافران نو دلته چې کوم مسلمانان را لداغي مهرونه داغي په وسکی صاحب کې مثل ما انفقوا الله الذي انفقوا ومثل ما انفقوا وما قال ثم عدل کار کوي اسلام يا ايها الذين امنوا يا ايها الذين امنوا ورغا شرطونه په لګو مناسبت دبا به ګل دغه پیروستنی کې الا الله یشرکنا أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينهن بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن إن الله غفور رحيم. فمن أقر بهذا الشرط ولا دخل إغلابنكم تكشو خبرنا سرقبنكم بچيبنكم أو نور تشيري أو زنابنكم لا شرطنا نقال العارض قد بايعتك وكلاما يكلم كلاما والله ما مست يده يد امرأة أجنبية قط في المبايعة ما بايعهن إلا بقوله الاحتياط فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شابته هذه ولا شعر نبي بچني ہے بچني نظر نفذه مناسبت دبا قسم پھر سے مریدان و لبیعات ورکی لالی لئی دی زمانہ کی دلیل ضرورت ہے ونصح لكل مسلم کہ ہر مسلمان تا خیر رساو تمام پیران سے ایمان مدرسے دعوی جدا اسکار وایا جدا کم در کم نہ دعوی سروایا ونصح لكل مسلم مسلمان تا خیر رساو د ګنا نه ځان ساته او دا دوبه له مرته یاد وا ورپسې شاه زه خو کفیر کوم کنه نو زه په خپل مریدانو موبایل ختمو خو زه به سره کوم خپل سره ورپسې شاه
تیر شوی دی ماوینو چې کوم شي متصل د مبيعي سره په اتصال قراري و غیرې تیر دی ها دغه مناسبت مشتری وي چې دا بوټي سره د میوه اخلاق دي ٹھیک شو ماوینو احمد بن حنبل یو شرط جائز دي بس دو ممنوع دي درې ممنوعات دي نو په هغه شرط مخالف ته مقتضا د عقد سره یا پکې نه ټول متعاقدين ته یا معقود له او اهل د استحقاق دا مفسد باقي غیر مفسد او دا شرط نه دی مخالف ته مقتضا د عقد الولاء لمن اعتق دي ها احمد دا جائز دی دا مساوي نواغه شکور پورې په ځم حدیث ته استثناء کوي او زمون په دا مخالف ته مقتضا د عقد نه چې ساروي د فقط مالک مشتری دی فائدہ بتاي دي ته څه پیدا دی دا په منځ د ربا نشو فائدہ دې واغ استفاده پیسې راځي دي شي دې خاص کړی دی موږ دا محمولو په ما قبل د حرمت د ربا د جابر یو جواب ده د ربا بالکل حجۃ الوداع کې حرام ده دا مخکنه خبر او یا د دې بل جواب څه کومه ادا چې دا بیع نه وعده ده بیع او درې جواب نشته کړو چې رسول الله مبارک د شراء نیت نو ظاهری شراء واپس کوي هم پیسې ورکولې او می واپس کوي شابه لا لا مقصد نہیں پکان ہے خرچوں میں سے بخیرات راجو نے خرچوں ہاں میں کو روپے زموی تھا ہاں عائشہ بس پیسے راکھ جمع لے واپس افطرنی مدینے پورے الفا سوال راځه ها فقار ظهره فقار اغد ابو کو د شاعت وي مغري پاری بندگی کنه ها ولکه ظهره د اختلاف د الفاظ د مفهوم یو دی ها زمون بعد احنا د دې نه بل جواب کوي ودا غنو شرط کړي ګور نور روایتونه معلومیږي دا نبی علیہ السلام ورته ذکر پورې پیدا شه لیکن دا جواب زمانه د وخت کماونه کا مون تطبیق ولاول هغه مطالبه وکړه چې رسول الله مبارک په ذکر پورې لاړ شه ضرور دینار او د کی اوقیه ده چې اوس کی دینار پلس شي دینار په دولتم دی ودنه 607 کې فرق کړو پلس چې دینار پلس شي نو د ضرور دینار رسو جوړيږي سلوي درهم او مقيوقيه ها بعضو کې سامان ذکر هم نشته اصل کې دا مقصد دا استراب ثابت او د استراب نه دی ها وقيا او لس دي سلور دینار او یو شی دی ها دا دی سوقي بمئات درهم نو د استراب شو دا درایي غلطي شو ها ضرور اوقیه سلوي درهم د بیا د شو جوړيږي بیا خو زیات جوړيږي 120 ته جوړيږي 160 ته جوړيږي ها او بل کې به 20 دینار او د شعبي بوقيه دا اکثر د امام بخاري په اختلاف را اختلاف قراغه لیکن دا وقيه سلوي درهم اکثر د روایت کې اول اشتراط اکثر بعضو کې اشتراط نشتا چې رسول الله مبارک خپل وتوی په لاشه او اصح عندي یعنی دا اشتراط امام بخاری په طریقه د فتوا چې کم کې په عدد په قیمت کې اختلاف ورغی کې ترجیح وقیله ورکړه زیات روایت کې دا ده او چې کم هغه اختلاف چې جابر شرط ته د پیغمبر مبارک خپل ورتوی دي نو هغه اشتراط اکثر دي او د اشتراط سما تطبیق موقفه الاول هغه وغوښتو بیا نبی علیہ السلام او زمون خلاف حجت ته ماته جوابونه وکړل ها معامله مضارعات ته وي ها یا مساقات ته وي
بابونو کې ها عن شعبان بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال الله يجزي الله عن بين الاولين وبين الاخرين وقال وقد تكون ونشدكم في زمن دې باندې معامله کوي تاسو کرے شي استادي او میوي زمو خدا مختلف وخت چادا سے وکړ او چا ولا باقاعده مکه ورته چې موږ نشو کار میزان لري دوی کوي ها او دې په حدثنا متمم عن حدثنا ابن عمرو عن عبد الله بن الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا معامله ها هذا كما ویلو چې درې قسم شروط دي په نکاحيات دي چې کوم موافق دي دا ټول نکاح سره دا جایز دي ډوړې ورکه جامه ورکه دا پلار کرا به بوزه چې کوم مخالف دي دا ناجایز دي دا عقد النکاح مخالف تقابل به له طلاق ورکه شراب له ولا نه او یا څه دا من وجه موافق من وجه مخالف اغلقه دا قابل تبانه بوزه دلته نوسته وجه ویلي وخا باغي وفا مستحبه ده واجب نه ده مقاطع الحقوق عند الشروط دا مخکې دیر شوی مقاطع فیصله د حقوق او د شرطونو د شرط مطابق خلق الحق فیصله کوي ولکه ما اشترط دا وتویل شي ما مثلا سمعت ذکر سهر له چې ابو العاص دا تعریف یو کوم مصاهره کې خو تعریف ولا کو بما ته خبرې کې اشتیاق او چې وعده کوي وفا کې د مناسبت نو کو چې په نکاح کې د عقد کې خو د وفا په وکا او چې حدثنا ابو بكر بن قال حدثنا ابن حدثني يزيد بن ابي تعالى بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما استحللتم ما موصوله د خبر د احق ډیر مناسب د شروط نه کې تاسو په وفا وکړي شرط خلق وفا کوي ډیر مناسب سره ما اغد استحللتم به الفروج چې فرجونه د خزم په حلال کړی دي یعنی نکاح کې کم خاوري ولی دا زیات مناسب پدې لکه بیا کې په شرط عملونه کې نو بیا عبارت شي نو پیدا نقصان نه کوي کتاب په بل داخل کې په بل والا او په نکاح کې په بیا د معاملات د مر زمان سره لوي فتنه جوړي دا بس کومه ها دا د شرط چې هغه د شایعنا الشركات في الشائع مانع ګرځي د دې په محمدان استاو د دې په ځما دا ناجایز او کدا د شرط چې را د شرکت په شائع مانع نه ګرځي څو د استاو د سل ځما نه تبتانه تب ځما اس نقصان پکې نشته دا یو استاو ځابل یو په پتلو اسکل باندې وسینه منشو او دا وارث نه نو باندې کړی چې په پیسو باندې اجاره کې وته نو والو او چې کوم مخالف ته مقتضا د عقد نکاح ها دغه مناسبت نه دا غي لوخي ولا لوړی کې لوخي لوړی کول کنایه د تشاول نه دي مستعقل لوخي ولا تشهد خاون نه طلاق ورکړي د خپل خپل د قربي تعالی او خپل ورکړي ها لا تفعل الا قضيتها فقال رسول الله اكبر ممن عن فقد بين الكتابين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان كان من على هذا قدر من يخبر عن نفسه فقد ما فقد على العلم فاخبرني ان على علم يجد مدرك عن معنى على كلمه على رسول فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي ياتي نقيا يقول الاسلام ان يجد والسلام عليك ولي ذكر خلاف ده حد کې دا شرط راغی شرط خو نه دی په منځره د شرط چې په دې باندې حد نشي تاسو کېږي ها دې بریری دې نه څونه ځلې راوړو څومره مسائل ته ما يجوز من شروط المكاتبه اداره بالبيع على ان يرتقى زه په دې بيع راضي کېږم او په دې شرط چې ما بازاده کوي بریری خو مکاتبه وا زه په دې راضي د بوزان جس کومه اذا عاجز کوم الا خرڅې کوم چې دا ملي عاجز کړي خو یدن حرمه
دا څه شرط چې مخاطب چاته وای چې زدان عاجز کو تبه مې په بیا الف واسه نه چې ته مې بیا امو ساتي آزادې به مې ګورې ویږي دا شرط جایز دی ته ممنوع نه دی ها فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما شاء الله فعلت بها معصيها وليست ما شاء خلت فسل ما قالت وسنة وسلم ولا أحد فقد النبي صلى الله عليه وسلم ولا من يتبع ويجب ما شاءوا وقالت شروط في الطلاق بعض علماء کدا سے کہ انت طالق ان دخلت الدار في طلاق شو تلفظ یې وکړو وینا ان دخلت الدار وسره ملحوظ دی نو که بدء بالطلاق کی او که بدء بالشرط کی دواړو یو حکم دی ها ان بدء بالطلاق انت طالق ان دخلت الدار یا اخر ان دخلت الدار انت طالق وي فهو حق بشرطه شباب فبعض الطلاق رد کی ها دیر شوی تلقی کی قافلی لمخی لرغی سامان دے دے ہاں مہاجر ابانڈی سیلا مہاجر نمراد تخصیص نشتا کلیوال مہاجرین و انصار دوارا مراد دی ہاں در مناسبت دبا دیسته دی تشترط المرأة طلاق اختها دا سی وی هي طالق ان نكحتك دا سی وی یا ان نكحتك فهي طالق دا دوارو یو حکم دی شبا بہتر خدا دا چی خولی کا فاکتبوه قرآن حکیم کی راضی ولی کتابا پاک اختلاف جو نشکو کپاس تلفظ بھی کنا ذکر سفر واجب ندی دا مطلب نا کہ ذکر قشیا شرط معتبر او کہ ذکر دینی شرط نہیں معتبر بالقول المعتبر دی ہاں ومن قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على مسلم وعن في ذلك عن سعيد بن جبير وحضر تحريم ولما تنياه يحدث عن سعيد بن جبير قال ان لحيتي على رضي الله تعالى عنه قال حدثني ابي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله فذكر الحديث قال ما قلت انك تستطيع ان يقرا قال عند ولا يشاور قال وتنشر على وقال أبو الإسماعيلي وبشير عن أبي الجواب الشيء ذي أقول شرطون كي خذ الذكرين ذي وإذا في هذه الآية يريد أن يقرأ أكثرهم ونعمهم يفرقون ورسل بالولاء وبه فحدثنا كان حدثنا عن بالكل رضي الله تعالى عنه جلود في الولاء إذا إعدادهم هو ولا بد الزمائي تمام ٹھیک ہے کتا تو نہ وینو دا معتبر دی بالکل مناسب دی ہاں واشتريتي لهم او لا تشتريتي دا نه چې ګناه کوته نه کوي چې ولا چا څوک دوکا وکړه نه روایت د بخاری کې د تیر شو روان دي اشتري لهم او لا تشتري چې څنګه کنه لګي دا تحديث من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر شبا يقول كلام وقت يبات مضارع توي دا مالك بالکل ٹھیک دی خو علماء لیکي چې الا به وبات چې فصل پورې بلش او که په نیمه کې وبات دی نیمه کې نو دا غي دوه صورتونه دي یا په ټول بیا به هغه یو صورت دی هغه به خپل اجر مثال ورکړي او په یوه خبره نو په فصل بستی او بعض علماء وینا هغه فصل د صاحب البدر او هغه مثلا د لشانه جوړیږي دا خدای موت په تان نه دی دا خو کړی اجر مثل ربيع ورکه ها ومن حدثنا ابو احمد قال حدثنا محمد بن يحيى ابو حسين بن علي قال حدثنا عن علي رضي الله تعالى عنه قال لما فدع دوقو خلاص خیبر عبد الله ابن عمر دا دوقه څنګه لا سپي ولا مات کړی عبد الله ابن عمر لا وقام عمر خطيبا فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عامل يهود خيبر على اموالهم
وقال نقركم ما أقركم الذي مناسب الزمان. عبد الله بن عمر خرج دار إلى ماله هناك فعودي عليه من الله شبيت الظلم والشعور يقول طلب أو بتكليف ولا مرقم ففضعت يداه ورجلاه وليس هناك عدو غيرهم هم عدونا وتهمتنا أهل تهمتنا فقد رأيت إجلاهم. فلما أجمع عمر على ذلك أتاه أحد بني أبي الحقيق لا خيبر اليهوديان ومشوا يا أمير المؤمنين تخرجنا وقد أقرنا محمد صلى الله عليه وسلم وعاملنا على أموال إني مثات عندما قال كذلك لنا. وقال عمر هل ظننت أني نسيت قول رسول الله تتنوي كيف بك إذ أخرجت شكل توختلكيك من خيبر تعدو بك قلوسك قلوس دوان أختوي أخفى درمان دمر دواني أختوي ليلة بعد ليلة سجد شبيبا مرتبه تاسي بتشبيب الزمني وإذا هو زيلا وتوقع كل منصراب القاسم توقع كل قذبت يا عدو الله فأجلاه عمر وعطاهم قيمة ما كان قول دقا شكنا كم أغيبك مهنة بيت مزمك ولا بيت المال بابونا بيت المال حضور الفرق وصحابه تقسيم كريو لكن جاهي كم مهنة كريو فدي ميمون كي فقمياتي أدوايا دري ألكم عليه ولا ورقهم من التمالا ويبيلا وعروضا من أقطاب تاتي ثلاثة وغير ذلك شابتي كل جهاد كم شرطنا لقول شيء أو حرزيان سرطول هم كل شيء أو كتابة شروط مع الناس كل شيء بالقول كتابة بالقول تلاوة القول وقارنة بس كتابة أو كنم كأخير كتابة بالاحتاج مولانا سيب كوجد حديث تلتقل كي بورتا أخذ كتابه للحديبية كي ياد ذلك والمسيح شاء. ومن قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الله قال أنا ما أظن أن يكون في كلامي ولا تكون بين عن هذا يوم بوي. وي شر. بعد أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان القاضي قال النبي صلى الله عليه وسلم إن خالد بن الوليد بالغمام مولى زين في شنقوي ورقة لغا خالد بن الوليد كافر في خير فاسونو كذا قريش سريعة جاسوساني دي فخذوا ذات اليمين بقي طرف لال شيء داري وتبادل لك خالد بن الوليد ذا إيمان يوجدا ایمون یو ځای کې ناست وو د غر شاته پټ موږ مسلمانان په دې تیری کې ناګهاني حمله وکړه ویلاره بدل کړه یره ما وی چې دا د خدای پیغمبر دی الله کوی کریمونه څه خبر او دې څه من پکې راځي ها بیا مو یو ځای کې ځان تیار کړی چې د مازیګر مونږ د ویلې را هم دي نه پریدي نو حمله وکړه نو ویراته صلاته خوب شو وی پوه شو چې دا د خدای پیغمبر دی نو بس صبر نشو رسول الله مبارک صحابو دی ویني صحابه بل غون دیونیول نبی رسول الله میرا وختل وی دې خوشی کې احسان ور باندې کو مخکدا والله ما شعر بهم خالد حتى اتاهم راغدي خالد عمر ګرته اذا هم بقطره الجيش ذي قطره غبار د جيش سره ملاقات او ټول خالد تنخيجي لا رقي بدل اخلا انطلق يركض لا خالد يركض اته پوندا ورکا ورمن اته غلاو او دې منذر د قریش مطلب دا دې مسلمانان کو یاروما یو دباو یا جنگ وسره ویږي په خبره دې مطلب او جاسوسي کولا دوه یو ځای وصار النبي صلى الله عليه وسلم اذا كان بالثنيه ليهبط عليهم اغا درا چې په اهل مکه ته ورکوزيږي منها برکت به راحله ملاتا فقال الناس حل دا چې په پاسه یواز ورته فعل حتى الحاح دیوک نپاسه دلا فقالوا خلعت القصوى استرج وقصوى لقد رقيبتي وخلعت تجلشو وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما خلعت القصوى وما ذاك يخفين لي ولكن حبسها حابس الفيل الذي ويجي وهي لا تشبيه صرف فحبس كذا لجي حابس الفيل اغا ظالمان رسول الله بارك ظالم نه دي اذ بيجي كنا صرف پدې کې چې الله پاک التم کعبه کې جنگ نه وخته او دلتم کعبه کې جنگ نه غواړي ثم قال والذي نفسي بيده لا يسالوني وبنغواړي دا کافران زمانه خطه یو خاصلت د صلح د تعذيب کی باغ کې د حرمات د الله د ګناه پکې نه وي الا اعطيتهم اياها دا خاصت بوركم لا شر بوركم ثم زجرها فقرت وشللا تو پکړي فقال فعدل عنهم ذي خلق د اهل مكه نه یو طرف تعودوا لك
په حدیبیه کې نازل پاک صاحب حدیبیه کې علا ثمن قلیل فیو شغلن ازمکا لگی اوبا بپکی تربت تبرزه الناس خلق ازنزو تبرزت فزنزولو ولم یلبس الناس حتی نزحوه بگی فکر زنزول معنی دم دقاقا او یتبرزوهم دا معنی کہ اوبی ترسل میں وستری شکایتو جو نبی علیہ السلام تعالی عکس پر تضاع سامن یغشی من کنانتی دقلی بڑوی ثم امرهم یجعلو فی جدا پتکوی کی غرزوی بل دے کہ راضی بغار را اوبی پکی اچھا بیکڑی والله ما زال يجيش لهم وبي وتقول قولي بالريب ابو ترى بيروت مرات نوبدي حتى خلق واپس بذكرنا واپس کی کلا اذا سيراتي فبينما هم كذلك جاء ابو ذر بن ورقاء الخزاعي في نفر من قوم خزاعه وكانوا عيبه نصحين داد مسلمانان خير خواهان عيبه صندوق چه صندوق چا کې شی امانت پروتي دلته قلب مراد دي د دې زړونه دا خیر خیګړي مسلمانانو پیغمبر سره دا خلقو دا اهل تهامینا دمکینا فقال او تسوي دا بودل اني تركت كعب بن لؤي وعامر بن لؤي دا على مبري خود نزلوا اعداد مياه الحديبيه كعب بن لؤي د دنیا خلق راستري خان مشرکین او عامر هم او د حدیبیه ډېر او باغی درنی ولي تاسو یو پی صفاته دیر علاقه کی قبضه کړی دا ومعهم العوز المتافیل او غیث العوز متافیل دی عوز جمع دا عایز دا ناقیت وی اوخان و تذات اللبن تا پیگه دوی سر اغا اوخان امروسری چی پیور کئی دا سیل میسابی روسری او متافیل خو بچو تا وی مراد اغا اوخان چی پیور کئی بچولا اغا العوز دا پیو اوخان متافیل سر دا بچو یعنی طول روسی دی اعلا لا خیم نیولی دا پیشی پی او ځان سره صابیم د پیو مې ورستلی او دي تاسو سره قتال کوي و ساتو کنه به یعنی مطلب دا چې نبی رسول الله واپس یو جنگ ونشي ویږي دا غریب پکې دا غرض وقال رسول ان لم نجئ لقتال احد دخل جال جنگ پر نیم راغلي ولكن جئنا ما تبير وان قريشا استدق قليل را الحق وذرت بهم او جراري وتورثوا فإنشاء ما ذكرتم صلح وذركم سمودا في تخليو کی بيني وبين الناس نور كافرون وبين کے بين اظهرك غالب شمز اظهر اسلام غالب شو دخل غلبي الاسلام غلبه چالا النبي عليه السلام فإنشاء وكي وقي داخل دي بما دخل فيه الناس فعلوا اوديكي والا فقد جموا وديق بسنا دمشق كان تو نور چا سره متوجي شم دي خو دمشق كان او کې انکار کوي چې نه بالکل دا څه نه کوو الذي نفسي بيدي لو قاتلنهم على امر هذا حتى تنفرد الصالحه جسد میں پریشي تنفرد منفرد ځان لشي د وجودنا صالحه تماسه او نافذ کوي الله امر خپل نور تقدیم کی جیسے فیصلہ لا او پیغمبر مطلب خدانو دین به خدای غالب کوي بدل تو بلغهم ما تقول فانطلق على راقي قريش قال إنا قد جئناكم من عند هذا الرجل وسمعناه يقول قولا فإن شئتم أن نعرضه عليكم فعلنا كم قام قد وغيب لا حاجة لنا أن تخبرنا عنه بشيء مملك داغنا خبر مناكو زوريك منه عادل ولما سمعته يقول سوي قال سمعته يقول كذا وكذا فحدثهم بما قال النبي صلى الله عليه وسلم وفات فقط المذاكرات في هلدنا وشو اور اذا خبر الجوړه بو فقال اي قوم لست بالوارثات بلارني يعني مشر بلا ولنا او لست بالوارثات ما بچنه قالوا بلا ولنا په ما تهمت لګوي اذن څه خبرو کوم ته چې ته خدای مرګري له مسلمانانو قالوا لا بألستم تعلمون اني استنفرت ولتات تفتلشتا چې ما نفیر او یو لخر جوړ کړو اهل عقاز تاسو د پاره اهل عقاز لخر می جوړ کړی یعنی کابو جنگ کوي له خلک سره تیار کړی فلما بلغوا اوكي نه اوريكا ما طلب د نفیر کړه اهل عقاز تاسو د پاره چې تاسو مرګتیا کوي فلما بلغوا علي یوم زمانه انکار وکړو جئتكم باهل بالاهل ولد منتا ان غلامان ذکروسری ولنا قال فان هذا الذي طريق على ذلك قد ترشد فصلت ترشد قبول کې او ما پرې چې د ورشما جوړه وکړ قالوا ايته ورشا فاتاو فجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي نحو من قوله لبدل وعروه عند ذلك فقال علا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارأيت ما خبر ذاك فتا استثالك ذا امر ذا قوم هل سمعت باحد امر نمرت قوت خدنا قوت قوم دي ختم کو هل سمعت باحد من العرب اتاح اسله تقبل اصل وقوت ختم كل بقتال
او په خبره بل شوا بل سماع اغي در باندې غالب شو نو فإني والله لا ارى استاد مرګري وینم داسې مخونه وجوها تشمخونه دي دا کار نه استاد مرګري وإني لا ارى اشوابا قد خلق دي سره ټول بدن تختی خليقا لا يقي ان يفر جوب تختی ويدعوك وحدك يوادي دي پریدي ګوري چې ابو بکر دا خبره اوریدا رضی الله عنه تسوي ومسوس وچوفا بذر اللات فرجد اللات تمره حتی کې ولا یو خو هغه د دوی خدای او بذر ولا ثابت او دون توهین آمیز لفظ ها چې د لات بذر وچوفا نحن نفر عنه وندعوه من بد التقط دي بقريدو بدر کې مولدي یو کنه بدر کې تاسو لا تجربه نه کړې مونږ ته تخصیص في زمان فقال من ذا سوقته بدا ابو بكر قالوا هو ابو بكر فقال اما والذي نفسي بيده زمان قسم فاغذاتي زمان نفس هغه پلاس کې لولا ينستا يو احسان دې ما سره لم اجزك هغه بدل مې د تنه خاص کړی کدا ته احسان نه وکنا لا اجبتك اوس مې در جواب درکړې او دا یو وخت کې اوروا بلار باندې ته حج یا عمره لا ساروي ته هلاک نو حضرت ابو بکر ولا بل ساروي ور کړی قال وجعل عروه يكلم الناس وكلما كلمت وعدت بلحيته فجر بالاخره نو بعد خلک وی دا د عرفي عادته عرف عادت ارجع خپل فقيره تو پر وجود لا سره کاږي ها تو خپل سره کاږي تو فقيره او مرزه به خپل معنی کو دې خپل عرف سره برابر یو ګیرا نیول اخذ اوسم خلق چې خلق تمنت کې ګیرا ورته دي کې نو عرف سره نه برابر تقوم نم اخذ بلحيته او مغيرة بن شعبة قائم عند رأس النبي صلى الله عليه وسلم ومعه أسباب او عليه المخفر توس من توپه چولوا فكلما ترغت قصبك او بلاك فل غير النبي عليه السلام تا نظر بيده بنعل السيف ده توري باغ موتي ولا لا صوت اخفاك ايوه اخر يدك عن لحيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وتخيت سبب هذا التخذ تخذوا على قوم وصار قلت بمن هذا لا صوت قالوا هو المغيرة بن شعبة غدر ذو كفاله مغيرة وي ما خپټونو خو هله فقط یو بل پیجن الست اصحاب في غدرتك دا ذکر شوی چې مغیر خپل اداري وي وقال المصاحب قوم في الجاهليه فقد جاهليه فقط قوم امرقل او مالونه دی وارسته ثم جاء فاسلم بيجي نو هغه قرضونه ولا دخل قومنا دخل قرضونه فقال لهم اما الاسلام فاقبلوا فاما المال فلست منهم امال فريقه كاو خلق المغرب دي وجد ثم ان عروه جعل ويجي كنا والله يرمى قبط فقتل اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال والله ما تنحم خراش کی ملت قال تابع الخما مگر واقع كده فقط رجل منهم صحابه فلاس كنيو او بدلك بها وجهه وجلده فجامونا فمخبره وفصل بس واذا امرهم بحكم بقوا الاسلام لصحابه كيف استدروا سبقت بكاو فسبان وفاء امره خبر به فورا منلا او چې ودس بکاو نبی اسلام قال قريب شيء يقتدرون على وضوئه اغو به فضان نبل واذا تكلم خفض اصواتهم عنده وما يحدون الدين نظر بالنبي أبدا وتعليما له وجعوا ولا أرض للوقت فقال يا قوم فوالله لقد وفدت على الملوك وفدت على قيصر وكسرى والنجاشي والله إذ رأيت ملكا قد تضاط بادشاه من شتا ندي لدلي تعظيم كيد الملقري ما أغى تعظيم يعظم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم محمد والله إن في خراج كنتك إلا وقال في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده فإذا أمره ابتدروا وأمره وفاء أمره عمل أمر فإذا توزع كانوا يقتتلون وجوهه فإذا تكلم خفضوا أصواتهم عنده وفي نظر مرتنك تعظيما له فإنه قد عرض عليكم خطة رشد قبل إليك خطة رشد سسلحا فقال لهم بني كنانة ما بريد آته زورده في خذا ورده فلما أشرف على النبي صلى الله عليه وآله قال هذا فلان ذا فلان كيدي قومنا كده بدنو تعظيم كي بدنو چې کوم ساروي د عمرې حج لپاره خلک د ذبح لپاره راوړي فبعثوها له بدني وتودروي چې وی ویني هغه غاړه کې مې له چولې
او غیره پاره قربان زخمي کړي چې دا ویني دې بخپل پیشي فبعثت له واستقلك وتمخشوا وتلبيه شروع کې لبيك فلما راى ذلك سبحان الله ما ينبغي لهؤلاء ندي مناسب دي خلق له چې منی شي د بیت المال بیت الله دا بدني بس کی دا بعد افسه کول لبيك فلما رجع الى اصحابه هغه ما کو بدني ولیدل قد كل ذن اميلون غارو کړي او اشعار شوی دي وما ارى دغه نوې لم کړي د بیت الله نه منشي فقام خدا فیصله وکړه یو سړی په پاتې ابن کرز ابن حفص فقام ما پرې زبردست فلما اشرف عليهم الصحابه قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا مكرز وهو رجل فاجر ذا الاسلام ورادي دي ويجي په خبره دا سره جوړ نه کیږي وجعل يكلم النبي صلى الله عليه وسلم بينما هم يكلمه ديك سهيل بن عمرو راغي ذكر رسول الله معمر اخبرني ايوب عن كلام قراءه سهيل قال الرسول الصبح لكم امركم یا سهل علی لکم من امرکم سهولت نیک پالی وارشتا قال معمر قال زهری فی حدیث جاء سهیل بن عمرو قال هاته اكتب لاول خبر خبر وشوي لس شرطونه کې قول باكتب بيننا وبينكم كتابا بدقه مناسبه شرطونه ذکر فدعا النبي صلى الله عليه وسلم الكاتبه بعدله وقال النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرحمن والله ما جل الرحمن فضل بجل صوت اكتب باسمك اللهم هذا الجاهلية باسمك اللهم ذكر كما كنت تكتب قبل النبوة وقال المسلمون والله لا نكتبها إلا بسم الله الرحمن الرحيم وقال اكتب باسمك اللهم جمد ونجور اللهم اقبل زوجك ثم قال هذا ما قال عليه محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله وقال سهيل والله لو كنا نعلم أنك رسول الله ثم بيت الله نمي من يكره ثم قتال كره ولكن اكتب لك محمد بن عبد الله فقال رسول والله إني لرسول الله اگر کتاب میں تکذیب کرے ذولی کا اكتب محمد بن عبد الله قال الزهري وذلك لقوله اذا ذكر وتلا خبر منره کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لا يسالون خطه يعظمون فيها حرمات الله الا اعطيتهم اياها وٹھیک دے کہ سبیل تم محمد بن عبد الله زمان دے کنا شابه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تخلوا بيننا وبين بيتك او تقليه برا وليتم بالتواصل سؤال ودانك والله لا تتحدث العرب عرب دا خبر ونکي ان وخذنا زغطه فزور اوني وليشو يعني فزور راه لو عمره ولكن ذلك لا شرط منه من العام المقبل فقط ابا شابه فقال سهيل وانا انه لا يجد من الرجل ولا خبر الرجل دخا يصلح فلا تيرويست خبر کې سړی کستاسو نو سړی راشي موږ باندې واپس کوو زمون نه سړی راشي واپس کوي نو خلک یې وایي په خبره کړه خلک په خپل هذا وجهها قال المسلمون سبحان الله كيف يرد الى المشركين ودي مربنا بينما هم كذلك دخل الجنه المتزلزل يرسو خطوبونه والقيود زولنوك بيړو زنجیرونو کې او د اسفل د مکین روت ځان روغو من ازور المسلمين ازور محمد سؤال هذا يا محمد اول ما وقاضيك عليه ربيت فتجد ما توافق کې فقال الرسول الا لم نخرج من خبر كتاب ندي لكذا فيصل خلا جاريدا وقال والله اذا لا وصال شو هذا في شيء بدا فقال ثم اجده لي خيرات لا توضح قال ما انا وجودي كذلك قال بلا فقالوا قال ما انا بفاعل نقرأ بس قد اجزناه لك بيجي بخبره نقرأ وناس ذكر ادھر مو خيراتي مدر ابو جندل يا خاصه فاشي تمام بخيراتي ورك قال ابو جندل اي معاشر المسلمين وارد الى المشركين أغلى كل فريادك وقد جئت مسلما ألا ترون ما قد لقيت أغلى كل زخمني وتوخل وكان قد عذب عذابا شديدا في الله في دين الله قال عمر بن الخطاب فاتيت رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ولست نبي الله حقا قال بلى شبهه قال لنا قلنا ألسنا بك وعدونا على ذلك قال لا قلت ولمختارك وذات نعطي ورقول إن اختارك ولا دا کمزورتیا په دین کې د دوی نه سړی راشي موږ ورته زموږ نور چې نه راکې او دا مسلمان ولا څور چا به ځان الله وینا دا مسلمون چې موږ په بیت الله لاره توافق وکړه بلا افاخبرتك ان ناديه العبد قال مبي قلت لا ده بده او توافق کې قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
الله به مدد کی فاستمسك بغرضه ددا غرض هغه ته وي چې په روح کې هغه کما په پکې خوري څه وته ریکا دا اثرې طریقہ وي او د اثرې غرض وي او څو کوئی د اثرې تم غرض وي چې دا سرمنی دا ریکاب دې نه خپېونی ته دی وکا أفضل كذلك تبين كل هذا الفتح حديث أقول لك ها. كنت أقول لك إن هذه موضوع فمي هذا كمان عمر ويدير بارم لا عصبية ديني في غالبه ها. لكن مصالح تام في حلقة الواحد. يدير بارم يدير أعماله ها. أو بجندر غريب وتوافق ها. او چا عمل نه کاو خلق وې تزرتانی بوشي بس ورته په مکه ها ایو مسلمان له سلام شک کې د ودا وخت یو خروج بالکل زوجلات چې تاسو خبره مکه او حتی تنه خپل بدن عزت حقا او حالق قبلا چې تعالی حد کې بدل بلا تمادا وشي په دې کې ونظر ثاني شي فخرج فلم يكلم احدا حتى فعل ذلك نحر بدنه ودعا حارث فعلا فلما صحابه ولد الجبس فكبرت لكي فنحروا وجعل بعضهم يحلق بعضا حتى ذات يوم الثلاث ازدحام جوش يقتل بعضهم بعضا غما لازدحام توجه ثم جاءوا نسوة مؤمنات يسو كنا شاك سريهم فأنزل الله يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا المؤمنات مهاجرات وأنتحوا فانتحلوهن فالله على إيمانهن إن أنتم المؤمنات فلا ترجعون إلى الكفار لهم نحلهم ولهم يكسونهم وأما تقول نفسها على من أجرهم إلى تلهم ولا تسلموا ما جاءت من قوته فلما تقول نفسها تقول فلنفحكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم حتى لا يأتي من قوته فقال فقالوا يوم من السماء من أعلى له في الشرك فتدعوا الشرك فتزوج إحدى بكري أخوته أطلعتي خبر لا تبعثم الكوافر بنكي فتزوج إحدى يوم معاوية تدعو إلى كافر يوهو أغسطا أبو الصفوان بن أمية دعو إلى كافر وقال أدوال مسلمان شبيدي يا واپس النبي دام المدينة فجاء أبو بصير رجل قسم كل ذا كان من قريش أو دي المسلم فأرسلوا في طلبه رجلين شبه أذكرك على عهد التي ألت يا دي براتها فدفعهم إلى الجنة فخرج من حتى لا يعمل بنفسه فنزلوا يخرج بسبيلهم فقال أبو بكر أحد الجنة وقال من الثلث هذا يا قرآن غير على هذا من المزيدار وتم بينشو مستلل ودتيكني وتوستا أجل والله إنه لجيد لقد جربت قدي مريض تجربي كردي تجربة بسكي دي خلق من وجره ثم جربت أبو سي أريني ثلاثة ويوت ورما فأمكنهم في قادره وضربه وتغفر تجربة حتى برد يخشو أفر الآخر قبل وقتك فلك رد وفرده راغي مدينة ودخل المسجد يعدو من ديوال أبو بصير وفصيل فغازم حين رأى شبيل بي لقد رأى هذا الزعر فلك سيري لي دخان فلما انتهى جراغ النبي عليه السلام قال قتل والله صاحبي أو ما موجهني راغي أبو بصير فقال يا نبي الله قد والله أوفى الله وصامان صديق لك تأخذ وفصل الرينا قال لا مال نجاة دينا قال النبي صلى الله عليه وسلم أمه مرد هلاكه مشعر ومسحر حرب يا مشعر جنگر غير وذبرات بیا بغواري بجلا تاسو په مرګه لو كان له رسوب شتني کوي په فلما سمع پېښوري بیا نو واپس کوي فخرج الله او صحابه په کې چې موږ سره راځي چې بل خورته ول ایمان دې ته وایي کوي په راځي سي په بحر دریا خالصه وينفذ ابو جندل مولا تقديرا ولا يقبل بجعل لا يخرج من قريش رجل قد اسلم مگر ابو وسيد لبرات حتى اجمع الدنيا ولا تيار والله غريب نوري وغيظ قافلان قريش الشعب تزي مغربي وطنخ تشو فقتلوا الجنب وصلا ومارون بن غيثان نفارسل قريش النبي قسم ورکاو او سره رحمي وتفيش کولا خامخا ارسل استاذ ولي کدا ابو بصير پسې ويجي دا ومن اصابه هو امن ما استاذ اليه فانزل الله هو الذي كف ايديهم عنكم باذا دعا خالد بن وليد هيا ها حمد كم ذكرني وبسيشا كف ايديهم عنكم وايديكم عنهم
ببطن مکہ تا بمعدما عائشہ سے ہاں حتى بلغ حميد بن يزيد وكان حميد ومعلوم ان يسره وانه حكيم ولا وحاول منهم بين البيت فرق لم يدري قال ولم تحصل عشر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلمون وبين انه لما عند الله ان يروي لا لا غنى مبتدا خبر رسول الله يرد الى المشركين اغم مخلونا اذا خلق لي على من فعل خذوا هذا من ازواجه او حق فيتلوك فمؤمنان النبساته عصمت تک وافر و خضو فشبه یعنی غیب نکاح کے نستاتے تاتاو سر فعصمت کی دا خطا نکاح سبب دا عصمتی عمر طلق امراتین قریبہ بنت ابی امیہ او بنت جرول خزاعی قریبہ معاویہ وارستا او بل ابو جہم وارستا فلما ابا الكفار يقتلوا بأداء ما انفق المسلمون على ازواجهم بيتاسوا من المهرون راكي دا رسل عمر ديتوار خذوا سر المهرون وكذا وانزل الله فإن فاتكم شيء نظر کئی من ازواجکم الى فعاقبتم دیکھیں تاسو بیا چې کوم خدي مسلمانان راځي دا غي مثل دې سے مور کوي ها ويحسب ما يحسب ما يؤمن من يمان حتى تفرقه من الفقراء كما يؤمن تاسو دې ها لو ذكرنا من ما كفر من صلاة النساء فإذا بحاجنا وما نعلم أن أحدنا المحجر دا من تجمع چې قدر ایمان نه پس مرتبه شوی دا وبين أنها تعالى من النبي صلى الله عليه وسلم وحجر في وذكر الحديث أقول الحديث أبو بصير أولا تستاسو خياري ما تتكلم وكذا أبو بصير ده الأخلاق زي ده كتاب أخلاق تمام باب الشروط في الحج وقال لي فحدثني جعفر بن ابي عن احمد بن مسلم بن رسول الله صلى الله عليه وسلم وذا مناسبة بينته وتركيه وضعف في الشاشة يعني كان إذا أجلوا في القبر جاء ومن إذا أجل لازمنا أركلت رفتيش خلاف وجود وعدي بشيء يبيع ولا لرجيه سوري وفوق كيرا ولا ها عمر قدر بريري بيار أدر كده تكرار نكيك إن شاء الله ورثي تكرار نكي تاسو وګور د بريري د حديث السمره کرا تراوه سندونه ولا بدل کړي یو راوي خو به خامخا بدل شابه دا شرط مقاصد لګول چې خاصون دي ولا ما دا ګناه ده فقال النبي صلى الله عليه وسلم كان قال فيها فإنما لا يلقى سبحان الله صلى الله عليه وسلم فقال قال الله يسلم شغلا تلك الأيام مستفشان من تلك الأيام فإنه في سبب ومن يدل لا يستطيع وسميته ما يجوز من الاشتراك الاستثناء في إقرار لك سيدي له علي 100 إلا 10 استثناء فمتصل والشروط التي يتعارف الناس بينهم تيجوا كم شرطنا خلق كل من كالفعور كفي جديد أقول شيء إذا قالوا 100 إلا 1 الاثنين بس يو كم دو كم شيء أنشابه لو تسوي كرايدار فإرحل ذا فريكاستا فإن لم أرحل معك يوما كذا وكذا كذا إيه ارحل ذي كعبة كذا شو دي ماتا رحل في واجب فكري ما لراك فإن لم أرحل معك يوم كذا كذا سلام لا نلما نقوم لك 100 درهم لك موكل ما لرا ولا ما كور كيو لا أذو بيرو لام دلهم هذا كري براوري ده زي ما كان شو هم عليه ها چارشنبه پول دلان لم فليس بيني وبينك بيع فلم يجي شريح مشتري ده انت اخلقت داخل كل كنت چارشنبه پول دلان لي فقد عليه ودا بيع انا ووعده ها والبتيش وإن قال حدثنا أبو الإيمان قال حدثنا أبو بن عبد لا واحد انتقل أن يتشارك كل قدوة ما دون بيصير مكر دوننا شابتي أنا أعرف أن الجنة وقلت في ربي وإن قال حدثنا خالد بن سعيد قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا المسلمين ناقل عن ابن عمر أنه عن الصلاة رضي الله تعالى عنه وقف كم شرط تقول شيء لو أغا وقفي ذات أو منافع طول وقف كي يو ذات نار قبل ماذا منافع من وقف
شرط دی لکه عمر خبرې مستثنا کړه. فقال يا رسول الله ان الله من يقدر الارض بقدر ما قدر ان تطيبهم وما تأمر به فقال ان شئت حملت نفسها وتصدق بها قال فتصدق بها ولا تطلع في الفقراء وفي الفواكه انه يسترسل بنا يوم اليومين لسنا على وجه ابن عون وی فقال غیر متأثر مال متومل ومانا دا او خاتمه د کتاب کې لا تورا صوت اشاره ده ها اچانه و په میراث کې نه دي چې څوک مرشي او په میراث کې دا په میراث کې به زمانه نه دي چې زمرشم او زمانه وارثانو د بلکې دا وقف ده د مناسبت شو. وای مولا صاحب ستړي شو ما شیخ صاحب راغلی تو ګوره کاغه نږدې وي نو بیا بس کوم کني نو